السلام علیکم، زه یم اسامه. په نننۍ ویډیو کې درته ښیم چې په انډرایډ موبایل کې د آیفون رینګټون موږ څنګه په خپل رینګټون باندې راولو. راځئ چې وښیم درته. ټول نه مخکې به تاسو لاړ شئ پلی سټور ته. د پلی سټور نه به دا اپ ډاونلوډ کړئ، رینګټون فار انډرایډ، آیفون رینګټون فار انډرایډ، او دا اپ به ډاونلوډ کړئ. دا تاسو چې کله اوپن کو په دې کې تاسو ته ډېر رینګټون میلاویږي. دا به تاسو پرېږدئ په ځای او لاندې به راشئ. لاندې کله راغئ تاسو ته هر قسم د آیفون رینګټون میلاویږي. دا اوس مثال کې د آیفون ایکس دا رینګټون تاسو پرې کوم واورئ. بیا آیفون ریمکس 2، آیفون رینګټون اوریجنل، آیفون رینګټون اوریجنل 1، آیفون نوکیا ټیون، آیفون 8، آیفون 6، آیفون ریمکس 1، آیفون ریمکس 2. په دې کې تاسو ته مختلف قسم د آیفون رینګټون میلاویږي. تاسو ځان را ډاونلوډ کړئ او دا به تاسو څنګه راولئ. دا یې نه دی خو د آډیو شان دا نشان په دې چې کله کلیک وکړئ دا به ستاسو د موبایل په رینګټون باندې راشي. او که تاسو غواړئ چې موږ ته څوک SMS وکړي او موږ ته د آیفون رینګټون راځي وي نو هغه هم دا ستاسو پرې راوستلی شئ. تاسو میلاویږي دا کې آیفون واتساپ، آیفون نوټیفیکیشن 1، آیفون 1، SMS نوټیفیکیشن. په دې کې تاسو ته مختلف قسم رینګټون هم میلاویږي او د SMS دپاره چې کوم ساوند وي هغه به کې هم تاسو ته میلاویږي. دا اپ ډاونلوډ کړئ او خپل موبایل کې د آیفون په شان ساز کړئ. لکه تاسو ته به څوک رینګ کړي نو مثال کې آیفون رینګټون به راځي. دا ویډیو وه، که ویډیو مو خوښه شوې وي نو چینل سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن باندې کلیک وکړئ. تر بلې ویډیو پورې ما اسامه له راکوي اجازت. د لوی الله په لوی امان.